چې یاره بلها شی کوششونه مې پرې وکړل بیا هم ظالم زړګی مې له هغه نه صبرېدی چېرته شي او چېرته د ښار حسن او چېرته کلیواله ښکلا مطلب د ښار ښکلي معیار ته رسېدی چېرته شي. تاسو صحیح واوا کوئ چغې وایئ. ها نور شعرونه به ته ووایم چې ربه دا ستا د لوی قدرت باوجود شکر څوک نه کړي د نعمت باوجود د پښتنو عزت نیلام شو لاړو پښتون ستا د ډېر غیرت باوجود او بیا دې هم سترګو کې نفرت وینما زما د دومره محبت باوجود د مزدورۍ پیسې کفیل را نه کړې مور زما د ډېر مینت باوجود. او دا نور څه شعرونه دي دې نه پس ته بیا ترنم کوم خو تاسو صحیح واوا کوئ چغې وایي پروګرام مست ساتئ که نه چې ورته په سر باندې د ستا رخطو د یو ظالم لاس ته اختیار وختو ورته په سر باندې د ستا رخطو د یو ظالم لاس ته اختیار وختو تا چې په ما پورې خندا وکړله زما د زړه نه څه مزار وختو او هغه چې ما به ورته یار ویلو رالی ټک راکو خامار وختو تابان چې څومره په ظاهر ښایسته و دومره هغه په زړه بیمار وختو. مننه. د شاعر علي شاهد صاحب څو شعرونه ته په ترنم کې ویم بابا ستاسو اجازت دی. ما که د تا سره د زړه نه وفا نه کوله ما که د تا سره د زړه نه وفا نه کوله نن به مې داسې ارمان جانا جړا نه کوله ما که د تا سره د زړه نه وفا نه کوله داسې د مخامخ انکار رازنې څنګه وکړو داسې د مخامخ انکار رازنې څنګه وکړو زما د سترګو نه د دومره حیا نه کوله زما د سترګو نه د دومره حیا نه کوله خلک چې لارې بېلوي نو بلا سوچ پې وکړي خلک چې لارې بېلوي نو بلا سوچ پې وکړي داسې بې رحمه فیصله به دې لا نه کوله داسې بې رحمه فیصله به دې لا نه کوله ګیله دې ځای نه سیما که دې زړه نه ساتنه ګیله دې ځای نه سیما که دې زړه نه ساتنه شاهده تا به هم خبره صفا نه کوله شاهده تا به هم خبره صفا نه کوله. ټپې درته کوم د لاس ورغوي مې تاوده دي یہ دومره سګرټ مې بیګا شپه کې څکلې دي نه او هندوستان میړه به وکم یې په پښتنه خاوره دوه ځله کونډه شومه د خپل وجود فکر مې نه خوري یتب بیار شي پتا جړه راځي نه او خولې د وینو ډکه راوړه یې جینۍ په یار پسې بنګړې خوړلې دي نه او زما د علم په کار نه دی یې دا باسین چپی د یو څه کتابونه او مسافرۍ کې جانان مړ دی پتلاجو کی بتی واورې تا وهینا دین بغټه سزا سوي یہ چې زما مخکې په بلوا چویلا سنا او زما د سر پکار دی یارا ډېرې پیسې خو د هندوانو سره وینا سلمې مخته شیشنې سي یعنی ستی زما په ژوندون لوبې کړې دي نه بخښنې سره چې او غاړه دې جګه راته نیسه چې په پسته مری دې خوله ولګومه